نحمده ونصلي على رسوله الكريم د میډیا ليزون ګرانو کتونکو د افغانستان خواږو وريدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکات وخت مو بخیر خلاصون لار خبرونه ته مو هرکلی کوم استاذ پختن رسره دی او شیخ صاحب معظم رسره اتل په ستودیو کې د استاذ پختن تبا جواب درک نو تلویزیون سره خپل او سای او که پرادیو پر کې زموږه غوړې نو رادیو مورو خانه کوي او د خپل د پختنې جواب واخلې که بیا هم پختنې لری نو د تلویزیون پرسکریم باندې زموږه ایمیل واتس اپ او زموږه د تلیفون شمیره درې وړه ذکر دی کولای شي ځکه سره یادښت چې خپل پختنې شریک کړئ درې افغانستان خوغو اړدون کو تازه د واتس اپ شمیره وایم چې 030303050 صفر 787 88 8050 شما ري واتس اپ ماست متواني كه سوالاتونه با ما مطرح وسازي انسول مداريد ان شاء الله كه شخص معظم براتان جواب قانع كننده ارائه خواهد كرد شخص معظم سړي مشي خير اغلي خير وس الله محفظت روانداي وس چراغلي دا پختني برا وخت مو شخص معظم تاسو کي اجازه يې پختنيم ډيري زيادې راجمه شي دي درنو کتونکا وريدون کو یو ورور پختن را لګلې دغه پختن لګوګده د زبای دي ماته نو ول <سؤال> ولم <سؤال> شیخ صاحب معزز من چې پختن یې سم راشي <سؤال> سلامونه ویلی وعلیکم السلام ورحمت الله وي ماش په کلمه کې یو ملګری ته سلور لکه کاله دار په مزاربت ور کړی زما او د دې ملګری ترمن سکه له حساب پاتیو څو ځله ورغلم هو حساب نه را سره کو ټول تجارت په ډالرو او افغاني او په دې تجارت کې زموږ ملګري کور واخذ دکانونه واخذ ال... نو کله چې کلدار ارزانه شو نو حساب راکړ زب په تاوانی شو او زه حق لارم چې دا تاون تری واخذم کنه الحمدلله اهله و صلاتو على اهلها اما بعد جزاك الله دا غوړ ته بدمن دغه وایو چې مزاربت دا سیو عمل ته ويل کیږي الكيجي... چې پیسې د یو کس وی او عمل د بل کس بالي د او چاته پیسې ورکي او هغه په توکو پیسو باندې تجارتونه کوي او دادی ترسیږي چې د بیا پاږی کې ګټو کیو سرمایه لويس نو بیا دا غټه څنګه چې دوی سره عقد کړی وي یا عام او اغلب دا د چې عقد په نیمای باندې کیږي نو نیمه غټه د صاحب د رسول مالوی رب المال جوړته وي او نیمه ګټه به د مظارهب کیږي غسوق چې عمل کی یو تجارت کی کاروبار د غرور چې په مظارهبت پیسې ورکړي دی یا بلکاست نو یا بده د غتر اوسه پوره د خپل مظارهبت فسخ کړی وي او یا به فسخ کړی نه کیږي کچیر ته مظارهبت فسخ کړی نه وي او د مظارهبت تر اوسه را روان نو به خپل دار ختمی دشتنه بله ځکه خوده پیسې ورکوې دي واغور باندې مال اخیست او بیا هغه مالونو کې تجارت روان دی روان دی سرمایه را رسېدل ولڅ څومره سرمایه موجود ده دغه سرمایه ټول به حساب سي راس المال چې څومره پیسې د ورکوې دي هغه تر نبیل سي څومره چې اول د ورکوې دي او ما بقی چې څومره ګټه ده هغه ګټه منیم اوس مثلا یوچا یوچا تللسلک کلداري ورکړي د ننن لسل کاله مخ او دا لسل کاله غسړي اورباني تجارت کی ترنن پور نن دغه دواړه کس غواړي چې د خپل تجارت سره ختم کی ختم کی نو طبعا په دې باندې موټر اخستل سی وی په دې به مال اخستل سی وی په دې تجارت یو دکان به وی رخت بی یو بل څه به وی یو هټي اورباني جوړی برابر نو اول به دا کم مال چې موجود دی دا ټول حساب سی دنی نمبر هغه غلط لکه کلداری اغا دي صاحب در اصل مال ته دی رب المال ته ورکی چې ستاده اول ما ته راکړی وي او دا راستا پیسې ما بخی چې څومره پیسې دی هغه په ګټه کړی اوس منې مایک نیمه به یو خپل کا پجریان د دغه تجارت کې شیخ اعظم هغه پیسې والا ته ګټه ورکړي پجریان د دغه تجارت کې هغه زته زیتره روانه او کله کله داسي وسی چ هر کال کې دا مزارب او رمول مال حساب کوي او دا هر کال د حساب کولو سره مزاربت نه کوي خو لیکن ګټه معلومه کی چې مال خو هغه يو ما، ما دی په ځای باندې پروت دی ګټه مثلا د ولک کړي یو لک یو اخلي یو لک بل واخ رسول الله رسول الله هغه سپاتي نو د دې حکم هم دغه دی چې په دغه کال باندې چې دا وز دوی کمی حساب کوي نو حساب دیو کې کوم چې رسول الله د هغه اصلي پیسې دې تور کی ا کوم پیسې چې لاته لکه روپی د اول تر میا کې چولې کوم چې ګټه پات څو نیم به یو وخت نیم به بل وخت ها غالبانه دغه صورت د عملګره پوښتنه کوي د دریم صورت چې درې کاله د مظاره تو چلیت د درې کلو نه روز تو سا دغه صاحب د پیسو څلور کاله یا څلور کاله د مظاره تو چلیت دغه پیسې خوون یا رب المال مظارب تو ویل چې نور ز تاسو تجارت نه کو تما ته زما پیسې راکا بل دل ته اوس مزاربت ادريت او د غورز باندې به دوی دوړ حساب وکي او کوم چې راسول مال د هغه به دته وسپاري کوم چې ګټه د اغم نمای کی نی مو وخت نیم بل وخت خو د وخت په تیری دو سره مثلا څلور کالمخ کې د غک په کړای مزاربت درې د لیدي سړی هم قانیدي چیزه تا سره حساب کوم خوستا دمره سرمایه راکړې دا دغه دغه معلومه مې اورباندې اخیست. اوس پنځه کاله پاس دوی اله حساب تکېني. نو هغه د دې کومه سرمایه د لټل کاغه وکې تغییر او تبديل نراسي. کله کټشې کلداره رپورټس به او کټسې د باماغاو اخلي ها دا کومشي معلومه په پیسې اخستل سي دي. اخو د مزاربات اموال دي. هغه به اوس حساب کې طبعا ګټه کړه دا نیمه به یو اخلي. کچېره مخ کې ني ورکړي ګټه ورته. کچې رموخه خدا کم چې پاتې د دغه وخت وینده اوسې شیخ سمازم بلورو پښتنه را لګل دا وی اوریدون کړي البته په افغانستان کې زمونږ وی یو پلان خپل لور په کوښ دیوالې کې یو چاته ور کړی و او س هغه وعده کړه دا وعدنه وخت دیږي خو د د دی انجلي ا اولاد نه کیږي مشکل په سړې کې دا تاسو لیکلي دي پوښتنه کې چې خاوندې څنګه مشکل ده نو دلته وایي جلۍ څوک ده میرمنه څوک یوه خواغه موضوع ده چې پلار ورکوړي کله چې پلار په وډو کوالي کې خپل لور چاته ورکی د غلور خياري بلوغ حق نه لري چې پلار د سېو لختيار خاوند نه وي سېو لختيار دا معنی چې کپورډری وو چرسی وو قمارباز وو او بغیر د یو شفقه او د یو مصلحت په لیدل باندې دا معامله کړې و نو بیا د حاکم منا کوي سي او د جلي حق د اعتراض لري او کپلارس حق د اختیار نو بیا د جلي چې را خياري بلوغ حق تلري یعنی نو سويولوجي کله بالغ سي چې زه دغه سړي سره وعده نکوم ول چې واده مرغله ده او جليم بالغ سي و د در سره نور کله په واده باندې موتل دي اوس سوال دا سره غي چې د جلي اولاد نکي ولته دوه خبري چا مسلمانانو مرباني پوي سي د سائل نه اخوا یو دار چې رجلي اولاد نه کیږي جلي جوړه ده سالمه ده الکم روغ ده یعنی دا کوم چې د نکاح ضرورت ده د حالت پوره کوي سي یعنی په ساده اصطلاح الک جما کوي سي کورواله کول سي خو اما تخمنه لريم اولاد نه کیږي د دقیق نو د دې وجه نه خزي حق د اعتراض نه لري زکه د خزي حق په نکاح کې جما ده دا اولاد ور کول یا نه ور کول ذات الله کار الہ العالمین چاته نارینه اولاد ور کی قران نست چاته الہ العالمین زنا نه ور کی چاته دوا نه ور کی هم الکان هم جنہ کیا نی وہ یجعل من یشاء ؤخیمہ چاته چې چا د الله اراده اوس شند کله خزه شندوی کله سړی شندوی نو بنا ان په دې صورت کې دا حق د اعتراض نه لري چې زه جوړم او وروغه ایمه او دغه سړی چې د تخمن نه لري نو اولاد مې نه دنه نه کیږي کبل میړو کوم اولاد به مې وسی چې د کوروالۍ کولای شي جما کولای شي په دې قدرت لري بیا دا جلي حق د اعتراض نه لري اما کداغه موضوع وچ داله خنصه مشکل دی نو خنصه مشکل دا معنی چې د قدرت عل الجما به خل نه لري قدرت عل الجما نو دابیا وراندکیږي اهل خبره وت تب کې ورته چستو نه واسي دا غره نرستو به حاکم ورته مهلت ور کدا سره رښتیا هم خنصه مشکل او پدغه معنا به نه خنصه و چې بالکل کوروالې د کولای نه وسو به حاکم چې دی چې دا محکمې ته لاړ شي محکمات د نکاح څخه کید فسخ کی شو انده و سی شیخ اعظم کا استا سو اجازه وی لاندې ما به وخت سمات درونو کاتونکو ورزو لاندې دمت ورسلاغې خبرونه دوام و و را دی بیا مستړی مشي درونو کاتونکو خلاصون لار خبرونه ملي تلویزیون د ګورې ستاسو قدرمنو پختنې را سره دی یورور پختنره لګلې د شخص مازم وايي کلاچ د نکاح خطبه الوسلکیږي نو د زینو پیغمبرانو او د هغوی د بیبيانو نمونه حاصل کیږي یا مثلا زینې وخت د یوسف علی السلام او د زلیخا بیبي هغه نوم پکې حاصل کیږي او الحمدلله یو مولای نومغه وې پښتنه وکړه هغه راته وویل چې دلته د یوسف علی السلام آه, او بیز لایخانوم مخستلی او ضعیفه قول دی نو ک تاسو معلومات راکوي ا دغه هغه د خطبه نرستو چې کوم دعا کويږي نو بازي علما چې دی طرفین ته دعا کوي دا میړه او خزه دا س اللهم الف بینهما خدا دې دوه ترمن چې د منګي نکاو تړلا د دو دوی ترمن <كما> الفت او محبت واجب کما الله فت بين ادم وحوا عليهم السلام نو صف وصلیخه تلیک بیا څوک کوئی کما الفت بين يوسف وزلیخه نو دا یو ضعیف قول نو بناء ان دا خود عاده او دا د خطبه د جزئیات څخه هم نه دا بناء ان په دعا کې داخله ده نو دا کوم چې یقیني وي همغه نمونه دیات د هغه لکه حضرت آدم او حوا عليهم السلام یا لکه نبی کریم صلی الله علیه و سلم او حضرت عائشه صدیقه یا خدیجه کبری دغه یاد کی نو دا چې د زلیخا نکاح د یوسف علی السلام سره شبیه ان ده شوی یو یو اختلاف موجود او دواړو طرفو ته ځهبین لري بعض علماء و نکاح شوی دا په اخر کې د الله زوانه کړی داو بیا نکاح سره کړی دا یوسف زلیخا مشهور کتابم ده فارسیاتو کې دا په ادب کې لستل کیږي اغه خلق مشهور مطلب دا کوي و یوسف زلیخا کتاب یو طالب خلاص کو چې ختم سونه ورته ول د زلیخا نه روکه خاز نو عجيبه دا کتابم خلاصو او واست پښتنه کوي چې دا نه روکه خاز نو بنا ان اول خوده ملګرو ته وایو چې هغه پښتنه وکړي چې تاسو ته په دې ژوندګی کې په دې روزمره ژوند کې په کار د حلال او د حرام او د ژوند او د هم کوم چې ضعیف اقوال وي هغه طرف ته متوجي کیږي ځوان دی سی بندول پر سره لکه د البته احمد جان مسافر د هرات مې وختنن لکه د وای ک یو څوک څوکورا په ګرو ونی سی یو کور کې خپل اوسيږي او نور کورونه په کراوري کې کراټري نه واخلی نو آیا دا راواده نه راول دغه مو زو منګه بار بار بیان کړی دا چېر د دوی اغه ته متوجي سی مشکل حل کیږي چې یو دغه ګرویدا چې دا کم کتابونو کې ذکر دا یا قران عظیم شان کې الله وی فریحانون مقبوله وتن او ردی مطلب دا, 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 دا. دی چې دا گروي کې چې کم شي ته اخله د یوازې د استېساق ده په ان د مثلا چاته دی یو چاته دی تا یو دوله کرپې قرض ورکړي یو لسه لته روپې دی قرض ورته ورکړي او دی. ستر دینه ډاری کې چې دا سړی به سماده د ما پیسې رات رانې نو بیا یو شی تر نه گرو اخله د دی لو پارې چې کله دی تا ته قرض درکې دا شی بیرته ورس پاره دغه شی ته مرهونه ویلې کې او دا خالص استېساق ده په د ستا سره به د دې لپاره وي چې ته اوساتی او غسړې د قرض نه وونت تخت امانت په شکاو او کچیر تا غسړې و تختید ستا پیسې در نه کړي نو بیا په هغه وخت تک ول چې دا شي خرڅ کی او د دغه شینه خپل قرض چې د هغه به وصول کی خپل حکم دی کتابو ریهن کې فقها دا موضوع ذکر کړي نو یو دا ریهند نو دغه شی شکل باندې ک یو چا یو کور یا دوه کور یا درې کور, کور اخیستی خپلک په کې و سی کې نارواده دا, دا انتفاض مرحونه باندې او انتفاض مرحونه باندې نارواده دا. دا اصل کې کل قرض جن جرنفعن فهو ربا لاند رازی تا قرض ور کړل اصلګه قرض دې الت ثابت پاتې ده او دلته دې کور نه هم ته غټ اخلي دا خو دې قرض په و اس کې غټ اخلي او دا چې دو کور نور دې بل چا ته پکړای ور کړی هغه کریم ته ته رازی نو دا خو قرض دم سالم پاتیدا بیا سود او پاغي بيع و ز غټم تا وا خسته دا بیا سود د بی تا دا دا بیا, بیا نه راواد او یو د بيع بالوفا چې زمونږ استاد سپدی وطن کې رایج ده بيع بالوفا او علماو د ماوراء النهر او د بلخ متاخرینو فقهاو د ضرورت د وجې د دې په جواز باندې فتوا ورکړي نو دا بيع بالوفا به غیر وینده تخپل شرایط لري او په هغه شرایطو باندې چې اوسي دا په حقت کې د غلط لګ وروپی ته هغه ته ورکړي دا کور په دلیت لګ وروپی په تاک خرچ کړي دا لث لګ وروپی هغه سره قرض نه دی بلکې د مبیعه او هغه سمند خو یو شرط مولګولې دوالو په خوخه چې دغه کور می په تا باندې خرچ د لث لګ وروپی په ایواسکي خو چې کله د لث لګ وروپی ما دار کړي ته په د کور ما ته بیرته راکړي را دی. تسلیمي دي ته وایي بایع بالوفا او زمونږ فقها د ما وره اونهر فقها ده بلخ د متاخرین فقها ده احناف او غوی په خپل شرایط سره د دې د جواز او د خلقو د ضرورتو بنا په جواز فتوا ورکړي نو کموزو د بیع بالوفا بیا که په یو کې وسیګم خودا خویا خسته دې په لتل کړو پيو کا غدوه بیا چاته په گروي په کرای باندې ورکي اغم کولای شي ولی خوا خسته دي او چې کله هغه پیسې ورکې د پدامه بیع برته وسپاري بیا مشکل پکنسته نو په کار داد دا چې گروي او بیع بالوفا د خلط نشي وانده او چې هلال رور پختنره علي ګل د وای فاست ستوي ا مونږ دلته دوه شیان لرو یو ته مونږ وصف وایو او یو ته مونږ اصل وای بله کم ځای کې چې نقصان په وصف کې راسي دې تفاصیت باندې تعبیر کی با او کچیر ته په اصل کې راسي ال تعبیر په باطل سره کی مثلا او یو سره د مونږ یو ک خورکوې پر خو ده وینکل سجدې اونکل قراءته بخونک نو اصل کې نقصان راغی کوم شي چې روکندای کم چې روکن فرض پا دی هغه پاتې سودامون باطل دی دا د سره شوین دی بیا به د سره او یو هغه صورت دی چې قراءته کړې خو زم د صورت نه پاتې پر فرضې کړې دي خلک تأخير په کې راغله نو دلته په دې وصف کې نقصان راغی د دې تفاصیل به و او اخر کیسې سیده صحوه ووکی د دې جبيره چې ر بیا ور باندې راځي نو فساد نقصان به حسب الوصف توول کیږي او بتلان نقصان به حسب الاصل توول کیږي بایم داسه بای افاسد ده بای عباتل ده بای مکرود ده امدا سن ورشان بل رو وروي وي کله سړی پهړه کې د طلاق لفظ ګر زی اما په خله باندې نه وي دلته به طلاق نه وي د نمازوم مخ کې وير د طلاق د الفاظ نوم ده کچیر ته تلفوز تر څور باندې نه کړي پزړه باندې تیرې دلۍ په نیت کول یا اراده کول یا وساویس په دې سره طلاق شته د نو حقیقت رنده یو سی یو بل ور پښتنه را لګل دی وای کڅوک خپل مېرمانه سره مستی کوي او د مېرمانه شدي تیرې شې دلته خو بنکاته کوم نقصان نه رسیږي دا موضوع هم مخکې خلاصه کړی دی یو انسان یو سړی دغه کولای شي چې د خپل خزینه ګټه و د شودو خړلې ورتن راواد دغه شودو د دې خځې د تيونو دغه شودو د ماشوم د پاره راواد اغم تر دونی مو کلو مدې پورې چې دا ماشوم دغه شودو ته ضرورت لري او د دونی مو کلون اخوا دا خځه خپل بچی ته هم دا شودو چي دانسې ورکوای نو مېړت هم د تروا نه دي چې خپل خځې د تيونو دا شودو دا وخري دا تیري کی د استعمال خو کچیر ته چا دا کار وک غناهګار دی نکای ورمن نه خراب دغه ورنده اوسه یو یو هرډ جرمنینه پوښتنه را لګلې ده شهخصه موزهم اوه ما ته میړه می هميشه د طلاق لفظ استعمالوي راتوي چې طلاق او ته طلاق مو ازور تایم شته د لفظ مکار او په دې بنظ طلاق ګمرختیا نه زپتا طلاق او دا راتوي چې نه زمانی نه طلاق نه او په دې بن طلاق نه وق کی او بیا راته دسه شرط هم ایخای چې ما ته ویل کړه د ګمرمنه سره ته وغوریدین نو ته په ما طلاقې له ماغي ورزه می ګرزیدل غي ميرمون سره بس کړ ور سره نګرزم ا ماده هميشه راته د طلاق لفظ استعمالي نو دلته طلاق واقعي کیږي ا یو خوده غره تعليق مسله ده چا دا وي د میلمه رات ویلو چې کړ دغه خزو سره ته وګرزیدل نو ته طلاق کیږي دا طلاق معلق لکه یو سره یو کوي چې ته وين د خلته دار فانت طلاق کته د ګورت نن نه وتل نو ته طلاق نو کچیر ته دا د خزو سره وګرزیدل طلاق کیږي او ترڅو د اغور سر نیګرځیدل دا معلق طلاق شولې دا واقع نه ده دویم موضوع دغه سړی چې دی خځه لفظ د طلاق کوي نو یا به دا سي ورتواي چې طلاقوم دي bale یبکی مکو کان طلاقوم دي بی ځای مگر ځا کان طلاقوم دي نو دا الفاظ چې دا وعده د طلاق ته د عین طلاق نه ده په دې سرهم طلاق شې نه واقع کیږي اما که ورتویلی او چې ته طلاق سوي ته طلاقې نو دا صریح الفاظ دي د ته نیت وکړی او د دې کې کده د نیت وی او کني دا خزه طلاق ده کایو زلی ادوزلی ویلی دا رجعي طلاق نه او کدرې زلی ورتویلی دا بیا مخلص طلاق ده او قران فلات مشان کې الله فرمای فین طلقها فلا تحل حتى تنكح لها جن غیر خزه چې یو میړې درې طلاق باندې طلاق کې نو دا ورته نه دراوات ترڅو چې دا بل میړونه <applause> نو دا بیا مغلزه ده دا،, دا بیا ورته نه راواده دا, دا ورته نه جز ده نو دا که حتی فقهاوی که وسو کې ویخذ ته وای اراده دی چې زه ورته وایم چې مات یو ګلاس اوبراوړ خود خپلې نه ورتو ول انته طالق نو دای که ارتشو روي چې زما اراده ده نه و قزا ان دا, دا خزه طلاق ده ور باندې او دا طلاق واقع دی نو په صریح الفاظو د طلاق کې د نیت ته اعتبار نشته یو کنایته دی هغه که خامخانه تته بار ژوندو سی بل رپورٹن را لګلې د وای علماء وای چې د کلمې په وسلو کې یا ذکر کې ډیر ثواب ده اوس وای زی لا اله الا الله او سیدا ک مکامله کلمه وای کوم یو کې ثواب ده حدیث کې تسریر غلی افضل ذکر لا اله الا الله بهترین ذکر د لا اله الا الله او د پدی باندې هم پوی ذکر دا معنی چې د الله نو یادول د الله نو یادول نو لا اله الا الله دغه د ذکر اندازت خود سلف او د صوفی کرام او د اولی کرام معمول داده چې د اصحاب د طریقو چې د خپل مریدانو ته شاګردانو ته وظیفه ورکي او دغه د کلمه طیبه ذکر ورته ورکي نو هغه دا ورته ویجتا صلی الله علیه و نو ویجسل د تور رسیدلی نو بیا هو اور سره محمد رسول الله دا د انتها د ذکر نو ترسو دا ذکر کین لا اله الا الله لا اله الا الله کله ذکر بس کی نو بیا د کلمه پوره کی محمد رسول دا نه جات بل رو پښتنه را لګله دا وای ز سور از مکه او امریکای د فلسطین سور از مکه دی او امریکای د فلسطین د دفاع او مظاهره په خاطر کتا شو غو ویدیو نیدلیو شخص امر د اسرایلو د سفارت مخه د امریکا کې او امریکایي سرتیر زن سازوي د فلسطین د مظلوم ملت نه د دفاع په خاطر وسوی دغه د دغه ماموله په اخرت کې څنګه کېږي دا به موږ خپل ډلې سره راپورته کېږي کنه دا به د مسلمانانو په ډله کې راپورته کېږي د سرنويشت په اخرت کې څنګه کېږي دغه فوجي دی ک هر څوک دی امریکای چې د فلسطینیانو سره د اظهار د یک جهته او د غوی پیغام کې د شریکي او دنیا ته دی او پیغام د اور کولو په اساس د پوزان باندې تیل اچولې دي او ځان وسولې او بل اخر مړو هم د ا د دې د عقیدې او د ایمان نمنګنی خبر کچیر ته د سړی مؤمن وی مسلمان وی. نو د الله نه غواړو چې خدای ورته بخنه وکړي زکه د غلارې چې د اسلام کې نست تج تب خپل ځان وسوي د ځان وسول د غم د وجې د درد د وجې او پوزان باندې تیل اچول او ځان مړ کول دې ته خودکشي وي او شریعت متطهره کې دغه سړي حکم دادې دا دا. ابا پورن د قیامت کې باندې په جهنم کې وی او په امغه باندې د بار بار میزان وژن خو چې مسلمان نو کده مسلمان به د الله نه غواړو چې الله ورته بخنه او الاله العالمین دغه عمل دغه اراده او د نیت په خاطر باندې د لویسا وه د امریکا کې تبعه د اسلام نه په پر معلومات نه لري پدی به نه پويږي چې دغه کار په اسلام کې ناروا دی چې د درد او د غم او د غصې د پر سړی خودکشي ووږي نو الله دې ورته بخنه اوکي اما کده مسلمان نوي مسلمان نوي نو جنت ته داخله د غي ده پر اساسي شرط چي دغه ایمان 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 نه بغیر څوک جنت ته نسیت نه دغه امت اجماع دا او د قران عظیم شان نصوص پام دی باندې چې د ایمان نه بغیر څوک جنت ته نسیت نه جنت ته د تګ یو وزن لاره اغه ایمان دا من منالدي او محمد عربي صلى الله عليه وسلم اغلب إيمان ایمان او کوم ضروريات الدين د دين دا دي امنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الاخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت پدې مومن به شيانو باندې ایمان داولدي نو کله چې یو مومن نوي کا څومره عمل وکي الله وي وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلنا وهبى ام منصورہ کدنیا کې دا کفار څومره نیک اعمال وکړي اگر کدا یو نیک عمل خونه دی زکه شرعن خودکشي د ځان وجل دا نیک عمل نه دی خو هغه اظهار د همدردی اگر د اراده او د دا نیت دایو نیک عمل دی خو الله وي چې کله یو سړی مؤمن نوي وقدمنا الى ما عملوا من عمل دغه کوفارو چې په دنیا کې څومره نیک اعمال کړی شي ایمان اونل لري منګر توڑان د کیگو فجعلنا وهبا ام منصورہ دا منګر دو ګارد خور نور بنا ایمان یولوې نعمت الہ العالمین د منګو تاس ټول په دغه لوی نعمت باندې او نازوی تر مرګه پوره او خاتمه مود الہ العالمین په ایمان کامل باندې راو او دا کوم چې د مسلمانان د غزی او د فلسطین په شاوخوا کې او تر ټول ننامین اړیکې اصحاب الاقتدار دی قدرت لري چې د غزي د مسلمانانو کومک وکي او کومک نکي د لوی مجرمان دي سخلوی جرم دی دیوی فریضه د ترق مرتکبين دي الله دی زمونږ او د تاسو د دې ټول اسلامي نړۍ اصحاب الاقتدار ته قوت ورکي الله پاک دې دوی ته توفيق نصیب کي چې لکه څنګه چې ټول نړۍ کفار داسرائیل دا او پتسان کې ودریږي او هغه سره د اسلحه او فوجانو کومک کوي چې دغه اصحابو الاقتدار چې هم فوجونه لري هم پیسې لري هم مرتلاس سره د اسلهی لري هم اور سره نږدې دي هم مرتلار لري دوی تدیم الله توفیق ورکي او د غیرت الله او تبزورونکو واچي چې د خپل مظلوم مسلمانانو هغه چغي واوري او دغه دفاعه او ورو ده انګه حکومت سره رنده اوس پیرم الله موسس مبارک دې الله پاک دې هرګر دې تاسو درنو کتون کنه هم دې رمنه نشه را سره وای ک پهختنه لری نو د ټلویزیون پر سکرین باندې زموږ地址ونه دي د رادیو خګورې دونکو تاسو د واتس اپ شمیرویم چې 050888885 تر بیا وبله خبرونه الله موسس